بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زمان چه کم نانتافق دي اغا فا افق كي ایڈیٹ پرسپیکٹیو یعنی دا زمان سر بده جگن کی هایڈ دي دا پا کم دوران کی زمان سر ویزیبل کی گلے کم مثلا ما دا ریکٹنگل شیپ چی دینا دا ما واقعستو پا دی بانده میں کلیکو کو بیا لانا ما افق تا فا افق کی دلتا لانا ما ایڈ پرسپیکٹیو تا چې څنګه ما په ایک پرسپیکټیو باندې کلیک وکړو نو په دې ځګنې کې زما سره اوس چې کوم دغه کېده نو هغه زما سره څه دارنګي وشو چې لکه اوس مثلا دا تاسو د دې ځګنې نه ښکته ډرایک کوي نو چې څنګه تاسو دا ډرایک کوي په دې کې ما یو شیپ جوړ کړو یو ډیزاین مې جوړ کړو اوس چې دا ډیزاین ما جوړ کړو نو زه بیا لاړم دلته او ما یو تصویر چې دی نو هغه مې راوچت کړو لکه اوس مثال کې طور باندې دا تصویر دے زما سره او دا تصویر ما دلته شیشه کو دا می پرې خوستو دا تصویر مزه لا غټ کما چې ودی دا کې ایڈجسٹ شي نو زګور ما څه چالو کو دلته ما ایڈ پرسپیکټیو باندې ما کلیک وکړو ما چې کم شیپ هغه می چینج کو اوس به زراشه ما په دې ځګنی باندې کلیک وکړم چې څنګه ما کلیک وکړو لار ما افیکټ کو افیکټ کې ولاړ شمه زوم چې دا تصویر روانه ما په دې کې دنه نشي کم ایڈجسٹ کم نو پاور کلپ او پلیس ان سایډ کنټینر شي په دې باندې څنګه کلیک وکم نو بیا به دا تیر نشان راشي دا تیر نشان په دې باندې کېدی نو په دې باندې به جست کلیک وکړي چې څنګه کلیک وکړي دا تصویر به دا تصویر چې دی نه دا به دې جګړه نه دی ته چې شي شي دا به ته راوړ به دې کې بسم الله ایڈجسٹ شي ورس تصویر زمنګ سره چې و نه هغه په دې کې زمنګ سره ایڈجسٹ شو وستو وی چې راځه په دې کې دننه ام نور مزید کار کول غواړم لکه ایډ کنټینټ لکه ایډ کنټینټ زمنګ سره داري چې دا تصویر ته څنګه ایډ کول غواړي لکه تصویر کوټه کول غواړي یا یې غټول غواړي نو دې په وجه باندې به ستا سره تصویر چې دی نو هغه به یو قسم لا په صحیح طریقه باندې چې دی نو هغه به ستا سره یو قسم لا پکې راب ښه نو دې ځګنې کې تاسو ګورئ ما څه چالو کوم تصویر له چې کوم دغه دې ګوره زه پکې ایډ کنټینټ کې چې و نو ما پکې سیټنګ وکړم او تصویر مې یعنی د دایرو په دې مینځ کې راوستو بیرته لاړ شه افیکټ ته پاور کلپ ته دلته وو شي یا فینیشینګ فینش ایڈیٹنگ دس لیول په دې باندې څنګه تاسو کلیک وکړئ نو ګوره ستاسو سره هغه چې شو فینش شو نو دا زمونږ سره چې شي کار شو دا زمونږ سره د پاور کلیپ او د ایډیټ پرسپیکټیو د دې نه علاوه ته په دې کې ایکسټرا کنټینټ هم شي ایډ کولی لکه اوس مثلا زه وایم چې په دې کې زه یو بل شی چې دی نه هغه زه ایډ کوم لکه په دې ځګنې باندې یو نشان چې دی چې دا زما سره راشي دې مې کلر ورکړو دا بیا لاړم په دې باندې مې کلیک وکړو لاړم پاور ټول ته پاور کلپ ته او موږ چې یاره ان سایډ او اوکے او بیا زه لاړم څه چل مې وکړو افیکټ او افیکټ کې پاور کلپ او بیا مې څه چل وکړو چې ما سره کم کنټینټ دی اوس دا کنټینټ زه اکبر کول غواړم افیکټ پاور کلپ او بیا فینش اوس ګوره په دې ځای کې زما سره څه چل شو چې کم کنټینټ هغه په دې کې دننه زما سره اوس یو قسم لا رالی یعنی چې کم شیپ پکې ما دننه جوړول غوښتل یا د دغه نه علاوه ته وویل چې یاره زه په دې ځای کې یو ګول دایره واخلم او دا تصویر چې دی دا په دې ګول دایره کې چې شی کوم فیټ کوم تصویر سایز معمولی لږ ورکوټه کې تصویر سایز ډېر غټ دی لاړ شي افیکټ ته په افیکټ کې بیا پاور کلپ ته بیا پلیس ان سایډ کنټینر په دې باندې کلیک وکړي راشي دا کارسر په دې ځګنی باندې کېږي جست اوکے کوي نو تصویر بدل ته راشي اوس ته وشي را دا تصویر زما سره وړاندې ولګېدو په دې کې دننه ته څه کار کول غواړي نو ایډ کنټینټ اوس ګوره زموږ سره وا دا تصویر شي دی دا پکې په خپله مرضۍ تاسو شي کوي ایڈجسٹ کوي نو شو ټوټلي پکې راشي بیا افیکټ او افیکټ کې پاور کلپ او بیا فینیشینګ شي څنګه فینیشینګ تاسو کلیک کوئ تصویر وا بالکل په دې کم سرکل چې دی په دې سرکل کې بدلنه نشي شي شي راشي بل دې زموږ سره کافی افیکټ یا مثلا اوس دې ځګنې کې ما یو چیز ډرا کو او ما ویل چې ما سره کم دا کار ما کلی دی چې دا کم ایډ پرسپیکټیو ما ایډ کلی دی چې آیا دا به ما په څو انګل باندې کلی لکه اندازه سړی ته نه لګي چې په دې کې به ما څومره کار کلی څومره کار به مې نه کړی چې دا کم شیپ مې جوړ کلی دا به په څو انګل باندې نو تو سوی چې یاره زما سره دا چې په دې کم انګل باندې ما په دې شیپ کې کار کلی په کار دار شي په دې کې زما سره دا وشي نو لاړ به شي افیکټ کا په افیکټ کې بدل تلاړ شي چې کاپی او په کاپی کې بدل تر اخو شي چې پاور کلپ پام او دلته به جست اوکے کی نو چې څنګه تا اوکے کو ساری غلطي وشو نو یعنی په دې باندې با کلپ وکي
بیا افیکټو په افیکټ کې بیا کافی پرسپیکټیو پام شو لکه اوس مثلا په دې باندې ما کلیک وکړو او بیا مې دلته کلیک وکړو نو زګوره چې ما څنګه په دې کې په کوم انګل باندې کار کړم په هغه انګل باندې زموږ سره دلته مو یا مثلا تصویر چې را د تصویر ز چینج کوم دې انګل ته نو افیکټو په افیکټ کې بیا زموږ سره کافی افیکټو او پرسپیکټیو په دې باندې با کلیک وکړو نو ګوره زموږ سره تصویر هم چې شي شي هغه را سره هم هغه انګل ته چینج شي چې په کوم انګل باندې موږ په دې ریکټینګل شیپ کې کار کړو دغه نه علاوه تو سوی چې را دا افیکټ زه بیرته ختمول غواړم دا کلیر افیکټ کلیک کړم ستاسو سره به دغه چې شي شي ختم شي بل دې زموږ سره کلون اوس کلون چې دی زموږ سره افیکټو او بیا کلون ګوره دا زموږ سره څه شی دی دا زموږ سره یو قسم دا باندې افیکټو او په افیکټ کې بیا زموږ سره کافی او بیا زموږ سره پاور کلیپو او دا شو اوکے خاکار نہ کہیں دروازه اوکے کوم حالت میں کلیک کو دای زمو سره کلون یو قسم درالی به بل چې دی ناغه زمو سره آن لاین ټول دی لکه زما سره نت نشته چې به تاسو څنګه کلیک وکړو نو آن لاین چې کوم ټولز دی هغه ټولز چې دی هغه بیا تاسو راو لګا دا ډایرکټ نت ته لاړې خو د نت زما سره څه فیسیلیټیز نشته لري نو لہذا دا اپشن چې دی نو په دې ځګنی کې کار نه کوي خو تاسو په کور کې په دې باندې پریکټس وکړئ چې را تاسو به تصویر څنګه افیکټ کوي لکه ایډ پرسپیکټیو به څنګه دا کوي پاور کلیپ به څنګه لګوي دا به طریقه تاسو ما خو په ډیټیل باندې درو کوستل نو تاسو په کور کې پریکټس وکړئ چې شاته څه مسله وي ان شاء الله موږ به تاسو مطمئن کړو د نن ورځې لپاره به دا کار کافي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ